د عربی پرواز باندې به تکبیرات تشریق شروع کیږي نو د عربی پرواز نه هم ورواز د کنا سبا زمنګ د عربی پرواز دا او ور د عربی پرواز باندې روزه مو نسیه ها د دوړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې څوک د عربی پرواز باندې روزه نسی نو د الله نزدا ګمان په الله باندې کوم چې د غون کال ګناونه وو تعالی به پیاو روزه د رب العالمین د غون کال ګناونه به دا اللہ نراز گمان کم پا اللہ دا یقین میرے چی دا یو کال گناہون بولا اللہ بخی نو سبا زمانگا استاس عرفا دا نو دا عرفی دا روجو نیسے نو دا عرفی پر از باری با تکبیرون شروع کیے گی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر دا عرفی پر از دا سار مانزن با شروع شی عرفی روز یو شوا دا اختر روز و پس دوی مدو شوا بیا دا اختر دا اختر پلون دیر روز عرفی پر از دا اختر پلون دیر روز دا اختر پا دوی مرز او دا اختر پا دوی مروز او دا اختر پا سلور مروز پیش بکنه دا مازیگر دا مانزن پس بخط نیگی دیریش تو منزون پسیری خواه روزو که ختم شه نو دیریش تو منزون پسیری پر از مانزه پس یو زل پزور باندی بسری وی دا واجب دی او کدری زلی یو انسان وی مستحب دی و یو زل با پزور باندی وی که دا ایمان نیر شو مقتدیان دی وی خز به پپټا باندې وای په مقیم باندې مشتا په مسافر باندې مشتا دغه تختر د مانځنه پښته کې نشتا نو پای کې اختلاف دی بعض علما او اشتباه نشتا او غوړه خبره ده که دغه تختر مانځنه پسی و یوم خدا د اختر مانځره چیزی نو په لار کې تکبیرات تشریق پتلو کې موایا او پراتلو کې تکبیرات تشریق پراتلو کې موایا د جنازې د مانځنه پس نشتا که پدې روزو کې جمعه رااله نو د جمعې د مانځنه پس شته که جمعه پکې رااله یا د یو سړي نه پدې روز باندې مونږ قضا شو پرې تکبیرات او تشریق دې روزو کې نو که هغه قضا مونږ پدې روزو کې راوړو نو هغه پسې به تکبیرات تشریق وي او که د دې روزو نه مخکې مونږ قضا شوي او هغه قضا مونږ پدې روزو کې کوي نو هغه پسې تکبیرات تشریق نشته.